ګران ریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په تیر درس کې مونږه په دې باندې خبرې کړې وې چې څنګه کولای شو د ایمیل د طریق نه د یو کس څخه د مجلس لپاره وخت واخلو یا د جلسې لپاره وخت واخلو نن تاسو سره په دې خبرې کوم چې څنګه کولای شي تاسو په انټرنیټ کې اعلان شوی خالی بستون ته اپلای وکړئ خپل اسنادونه ته ولیږئ دې لپاره زه راځم ګوګل کروم خلاصومه دا چې ګورئ خپل آی ډی مې تیار خلاص کړی بل ټاب اخلمه او لیکم www.akbar.org akbar.org په افغانستان کې یو د هغه سایټونو څخه دی ویب سایټونو څخه دی چې په دې کې وظایف اعلانیږي په همدې شکل باندې موږ بل ویب سایټ هم لرو www.jobs.af دا بل سایټ دی چې په دې کې هم وظایف چې په افغانستان کې کوم وظایف اعلانیږي هغه دلته تاسو ته خبري تاسو کولی شئ د وظایفو د پیدا کولو لپاره دا دوه سایټه چې ډېر مشهور دي په افغانستان کې دا وګورئ زه څه کوم دا کلوز کوم راځم اکبر ته اکبر ته چې کله راغلی ډایرکټ تاسو ته وظایف نه ښیي تاسو بس چلو کې لاړ پشئ جابس ته جابس ټاپ ته چې لاړئ دلته به جاب سینټر باندې کلک وکړئ چې کله تاسو دا خلاص کړو ټول وظایف چې په افغانستان کې لاند شوي هغه دلته موږ ته ښیي دلته د وظیفې نوم دی ټایټل دی دا هغه ادارې نوم دی کوم ادارې لاند کړی دی دا کوم ځای کې لاند شوی دی او په کوم تاریخ باندې دا کلوزنګ ډیټ یعنی بندیږي دا بس اعلان دی بس زه څه کوم دلته خو ډېر بسونه دي زه راځم دلته د صفه د بسونو چې دا فلټر کوم یعنی خپل په خوښې باندې زه غواړم صرف د کابل کې چې کوم بسونه اعلان شوي دي هغه وګورم دلته راځم ورته د بسونه جابس فلټر کوم بای لوکیشن دلته کابل انتخابوم ورته چې کله مې کابل انتخاب کړو ټول بسونه چې په کابل کې اعلان شوي یا جاب لوکیشن د هغه کابلي هغه ماته ښیي د نورو فیلډونو په اساس باندې تاسو هم دا فلټر کولی شئ مثلا زه ورته یم چې کوم بستونه په کابل کې زراعت بخش کې لنډ شوي هغه ماته راوښیه یا ورته یم د ډیزاین په بخش کې یا د تعلیمي یا په بخشونو کې یا تحصیلي بخشونو کې یا انجینري بخشونو کې لنډ شوي تاسو دا کار هم کولی شئ زه ورته یم چې نه همدا لوکیشن په اساس مې دا فلټر کوو بس دغه نه وروسته که چیرې تاسو پام وکړئ دغه بسونه چې تاسو ګورئ دا ټول په کابل کې لنډ شوي دي حتماً دا بس په کابل کې لنډ شوي دلته ګورئ تاسو ټول دغه بسونه دي چې په کابل کې لنډ شوي زه څه کوم دلته دغه بس انتخابوم ایجوکیشن ټیکنیکل کوآرډینیټر په دې کلک کوم چې په دې مې کله کلک وکړو د دې بس په باره کې دا بس په بله صفحه کې خلاصیږي یو شارټ معلومات دلته ماته راکوي دا وګورئ د دې بس عنوان دی ایجوکیشن ټیکنیکل کوآرډینیټر تعلیمي بخش کې تخنیکی کوآرډینیټر په کار دی او دا بس په کابل کې لاند شوی جاب لوکیشن کابل دی او کس چې دلته په کار دی باید افغان اوسي او بل د دې کټګوري چې د ایجوکیشن بخش کې ده مطلب دا ایجوکیشن په بخش کې راځي نور همداسې معلومات لیکلي چې سیلری په کوم اساس ورکوي ویکنسی نمبر د چې شی دی څو نفر دی بس ته په کار دی ادارې نوم چې شی دی څو کال تجربه کاری په کار ده او تحصیل باید تا څومره کړی اوسي دا معلومات داسې لنډ غوندل ته ورکوي په کوم تاریخ ته بندي کې دا بس خو دا غند لاندې کوم غري شو دا د ادارې په باره کې معلومات دي دا چې ګوري دیزی نه دیزی پورې دا د ادارې په باره کې معلومات دي که چیرې تاسو د بس انتخاب شي دغه ستاسو هغه لایحي وظایف ته چې تاسو باید دغه کارونه هلته سرته رسوئ او دغه نه لاندې یو شارټ لږ ذره په ډیټیل سره جاب ریکوایرمنټ لیکلی که چیرې دې بس ته اپلای کړې باید په دغه شرایطو برابر اوسې کم شرایطو باندې برابر اوسې باید په تعلیم تربیه کې ته باید لیسانس اوسې په انټرنیشنل ډیولپمنټ کې یا په تعلیم تربیه کې یا په سوشل ساینس کې بل څلور نه شپږ کال تجربه ولري په کوم بخش کې ان امپلیمنټنګ ان مینیجنګ ایجوکیشن ریلیټډ پروجیکټ فار چلډرن ان یوتس د تعلیمي پروژو چې د ماشومانو یا د ځوانانو په بخش کې کار کوي د هغه په تطبیق کې یا د هغه په مدیریت کې باید ته د څلور نه شپږ کالو پورې تجربه ولري همداسې نور معلومات هم لیکلی چې په کوم بخش کې تجربه ولري د ټیچر ټریننګ په بخش کې باید تجربه ولري نور کوم مهارتونه باید ولري کمپیوټر کې ایم ایس ورډ ایکسل پاور پوینټ باندې باید پوه اوسې په همدې شکل نور معلومات لیکلي که چیرې په دې شرایطو باندې برابر اوسې نو لاندې درته طریقه لیکلی چې څنګه کولی شي دې بس ته اپلای وکړي اول خو ته ایمیل لیکلی چې دې بس ته که چیرې ته اپلای کړې نو دغه زموږ ایمیل دی دې ایمیل ته خپل اسنادونه ولیکه کوم اسنادونه ولیکم دلته مونږ ته ویل اول لیکلی شي طریقه د سبمیشن ګایډلاین دی بس ته اپلای کولو پلیز انډیکیټ د پوزیشن ټایټل اول خو بداو کې چې کله تا ایمیل لیږله دی دغه ایمیل ته په سبجیکټ کې باید د ایجوکیشن ټایټل وبخي پوزیشن ټایټل ولیکئ تاسو چې هغه شی د ایجوکیشن ټیکنیکل کوآرډینیټر دی او ویکنسی نمبر چې دا دی دا به تاسو لیکئ که چیرې دا تاسو ونه لیکو نو ادروایز یور اپلیکیشن ول ناټ بی کنسیډرډ ستاسو اپلیکیشن یا دا درخواستی چې دی نه قبلیږي
نو په دې خاطر به تاسو دې ته ډیر متوجه استئ دې سبمیشن گایډلاین ته چې کوم شی تاسو نه دلته غوښت تاسو نه دې ځکې غوښتل شوی هغه کار به کوئ ځان نه به استاذي نه کوئ پکې بلې لیکلی دی اپلیکیشن ان انګلش شوډ انکلوډ ا ریزیوم ا کور لیټر اینڈ تھری ریفرنس اپلیکیشن چې تاسو لږې باید په انګلیسي باندې اوسي او دغه اپلیکیشن ستاسو چې دی باید یو ریزومی ولري یو کور لیټر ولري او درې دانې ریفرنس نمبر ولري اضافي سرټیفیکیټ دا شیان تحصیلي اسندونه دا شیان موږ ته رالیږئ صحیح شوه او دا اسندونه چې لیږئ د دې تاریخ نه وروسته باید نه اوسي دې تاریخ نه مخکې یعنی د اکتوبر څلورم تاریخ نه مخکې باید دا تاسو ولیږئ که چیرې تاسو وروسته ولیږئ هغه نه اکسپټ کیږي او ایمیل چیرته دی ایمیل دغه دی دغه ایمیل ته راولیږئ او ادرس هم لیکلی دی که چیرې تاسو دې ایمیل ته نه شي رالیږلی یا تاسو څه مشکل لرئ په انټرنیټ کې دغه ادرس لیکلی دا دفتر ادرس دی تاسو کولی شئ منولي خپل اسنادونه هارډ د خپل اسنادونو دغه دفتر ته ایسي هلته تسلیم کې منابع بشري بخش کې زه څه کوم د مثال په طور باندې بس ته اپلای کوم زه د دې په ځای باندې خپل ایمیل لیکم ځکه دا خو زه په دې شرایطو باندې مثلا زما تحصیلي اسنادونه زما تجربه کاری نور برابر نه دي زه څه کوم از مثال زه خپل بل ایمیل ته څه کوم دې ځنه فکر کوم چې دغه زما ایمیل دی دې ته ایمیل لیکم راځم دلته لیکم دلته نیو ایمیل کمپوز کوم په دې مې کلیک کړو نیو ایمیل کمپوز دغه اول خدا سیگنیچر لري کوم ایمیل چا ته لیږي زه ورته چې آی صاحب زاده اټ جی میل ډاٹ کام دلته تیار شته دا نو واغست دا داسې فکر وکړئ چې دغه ایمیل دی صحیح شوه بل لاندې وګورئ سبجیکټ لیکلی سبجیکټ کې موږ نه چی غوښتي موږ نه غوښتي چې تاسو باید د پوزیشن ټایټل ولیکئ او ویکنسی نمبر لیکئ پوزیشن ټایټل زه د دې ځینه کاپي کوم پوزیشن ټایټل چیرې پوزیشن ټایټل دی ایجوکیشن ټیکنیکل کوآرډینیټر او ویکنسی نمبر دغه دی زه اخلم دا مې دواړه کاپي کړو دلته مې څه کړ پیسټ مې کړ کنټرول وی دلته څه کوم دا ډیلیټ کوم پوزیشن ټایټل مې ولیکو ایجوکیشن ټیکنیکل کوآرډینیټر او سلیش لیکم او دغه نه وروسته دلته راځم دا ویکنسی نمبر پرېږدم صرف دونه ویکنسی نمبر دا ویکنسی نمبر شو دا ایجوکیشن هغه شو پوزیشن ټایټل شو دغه نه لاندې به تاسو هغه خپل داسې یو میسج ورته کمپوز کړئ چې دا کس څه شي تشویق شي او ستاسو دا سی وی دا نور معلومات ولیکئ یا خپل ځان په باره کې یو بریف معلومات انفارمیشن ولیکئ باره کې اول خو دلته راځم لیکم ډیر څه شی د ادارې نوم ستاسو څه شی دی ادارې نوم زموږ دی اکټیټ دا مې کاپي کړو اے سی ٹی ای ڈی اکٹیٹ ملک ڈیئر اکٹیٹ ایچ آر ڈپارٹمنٹ صحیح شوا که چیرې کس نوم مشخص کس نوم به ولیکئ که مشخص نه وي چون موږ څوک چې اپلای کوي دا د مستقیم د ایچ آر ڈپارٹمنٹ مربوط کیږي نو دلته به ولیکئ ډیئر اکٹیٹ ایچ آر ڈپارٹمنٹ دا اکٹیٹ چې د ارګنایزیشن نوم دی صحیح شوا دغه نه وروسته به څه وکئ یو داسې لنډ غوندې هغه به ولیکئ مثلا آی هوپ یو آر ډوئنګ ویل آی هوپ دس ایمیل فائنس یو ویل لکن پخوا غونه چې موږ لیکله او کنی لیکئ هم فرق نه کوي زه څه کوم لیکم چې آی هوپ دس ایمیل فائنس یو ویل لږ زره ادبی راشي په دې خاطر مې دا ولیکو د دې دواړو په منځ کې لږ زره فاصله هم ورکوم دغه نه لاندې راځم یو بله فاصله مې ورکړه اوس څه کوم د دې زه غواړم دته داسې یو میسج ولیکم چې ستاسو د اعلان په اساس باندې چې تاسو په اکبر ویبسایټ کې کلیو زه غواړم خپل دغه اپلیکیشن تاسو ته چې ستاسو په اداره کې یو بس اعلان شوی په دغه نوم باندې دته در ولیکم نو په انګلیسي کې لیکم چې اس پر یور جاب اناؤنسمنٹ آی ایم کیپیٹل لیکم آی ایم سبمیٹنگ دس اپلیکیشن فور ایمپلائمنٹ ویتن یور ارگنائزیشن دغن روسا انٹر ہاں انټر کوي ولیکئ که نه کوي فرق نه کوي خو زه داسې فکر کوم که چیرې د پوزیشن نوم هم ورته ذکر شي ډېر به ښه شي پوزیشن نوم څه شی و پوزیشن نوم دی ایجوکیشن ټیکنیکل کوآرډینیټر زه لیکم چې آی ایم سبمیٹنگ دس اپلیکیشن فار امپلایمنٹ ویت ان یور ارګنایزیشن فار دی ایجوکیشن ټیکنیکل کوآرډینیټر پوزیشن صحیح شوه او دغه نه لاندې زه څه کوم انټر باندې کلیک کوم که هر پوزیشن دغه پوزیشن نوم به تاسو دلته ذکر کړي دوه دانه انټر کوم یا یو انټر هم صحیح ده فرق نه کوي هغه دا چې مولیکو
دغه نروسه تاسو خپل ځان په اړه خبرې وکړئ چې تاسو په کوم بخش کې مثلا تحصیل کړی دی، څومره تجربه کاری لرئ، صحیح ده؟ ولې تاسو دې پوزیشن ته ریلیونټ استئ؟ زه لیکم I have bachelor degree in education. مثلا که کمپیوټر ساینس کې کمپیوټر ساینس پورته ولیکئ، که چیرې نور بخشونو کې نور ایجوکیشن، ځکه ما ولیکه چې د دې پوزیشن ریکوایرمنټ هم چی دی ایجوکیشن دی. او دغه نه آی هاف بیچلر ډیگری ان ایجوکیشن اینڈ اباؤٹ 5 years آف ورکڈ ایکسپیرینس اینڈ ٹریننگ کاما کیپیسٹی بلڈنگ اینڈ لیڈنگ ٹیمس. صحیح شوا؟ دا ګوره د خپل تحصیل په باره کې او تجربه کاری په باره کې داسې یو لنډ غوندې معلومات مو لیکه چې زه په ایجوکیشن په بخش کې لیسانس لرم او ورسره 15 کاله تجربه کاری لرم په کوم ځای کې وېت نېشنل اینڈ انټرنیشنل اورګنایزیشن په ملي او بین المللي اداراتو سره 15 کاله تجربه کاری لرم په ایجوکیشن بخش کې. یعنی ملي او بین المللي اداراتو سره ما په ټریننګ کې کیپیسټی بلډینګ کې تقریبا 15 کاله کار کړی دی. دغه نه وروسته بیا زه یو انټر کوم لیکمه، که چیرې زیات معلومات تاسو غواړئ نو ما خپل سی وی او کور لیټر دغه ایمیل سره اٹچ کړی دی، هغه کولی شئ تاسو وګورئ. فار مور انفارمیشن اٹاچڈ پلیز find ya kindly find attach please kindly find a copy of my cover letter and CV for your observation. agana rusta enter click koma I will be thankful if you consider my application for the position that will compare with my qualification and work experience yatana experience am dikalashi dagan rusta enter wahai dagan rusta ba enter click kai ya enter na dwadr enter best regards muhammad islam ya tana takhallus am kawli kai fark na kai save zada dane tasawur ma yo sada khone email wliko دې دپاره که چیرې تاسو کله یو سی وی ته یو بست اپلای کوئ او خپل سی وی شان لیکئ. ډیر اپټیډ ایچ آر ډپارټمنټ، آی هوپ دس ایمیل فائنس یو ویل. امیدوار یم چې تاسو روغ جوړ اوسئ، یا هیله لرم چې تاسو روغ جوړ اوسئ. د ستاسو د اعلان په اساس باندې دلته تاسو کولی شئ دغه ویبسایټ نوم ذکر کړئ ایز پر یور اناؤنسمنٹ آن اکبر ویبسایټ، او په همدې شکل نور شیان ذکر کولی شئ. که ذکر کوئ ذکر کوي، که نه ذکر کوئ مشکل نشته دی. نو که ولیکو ایز پر یور جاب اناؤنسمنٹ آن اکبر ویب سایٹ، مشکل نشته دی. آئی ایم سبمیٹنگ دس اپلیکیشن فار امپلائمنٹ وت ان یور ارگنائزیشن. زه دغه خپل درخواستی هغه خالی بسته چې ستاسو په اداره کې اعلان شوی دی، او دغه پوزیشن نوم چی دی ایجوکیشن ټیکنیکل کوآرډینیټر، دې ته څه کوم در لیږم، سبمیټ کوم د خپل اپلیکیشن یا درخواستی. زه په ایجوکیشن بخش کې، یعنی تعلیم تربیه بخش کې لیسانس لرم، او ورسره آی هاو بیچلر ډیگری ان ایجوکیشن اینڈ اباؤٹ 5 years آف ورک ایکسپیرینس ان ٹریننگ کیپیسٹی بلڈنگ ان لیڈنگ ٹیمس. او علاوه د دې نه 15 کاله تجربه کاری لرم په کوم بخش کې؟ په ٹریننگ کې، کیپیسٹی بلڈنگ کې، او د ټیم په مینجمنٹ کې په د ملي او بین المللي اداراتو سره. که غواړئ نور معلومات ترلاسه کړئ نو د دې فایل سره ما خپل هغه سی وی کور لیټر چې دی اټچ کړی دی ستاسو د لا زیاتو معلوماتو دپاره. نو که چیرې تاسو زما د اپلیکیشن وګورئ،
زداغه او نو کچیر تاسو زما د اپلیکیشن وګوري او زما د کوالیفیکیشن او ایکسپیرینس مقایسه کوي نو دا بس تاسو ډیر زیاته مننه بیسټ ریګارډ په احترام سیف زاده ارڅ چلی کوي دغه نو رسو بتا سو کوي خپل اسنادونه وبخي کم شي چې تاسو نه غوښتي موږ نه صرف چی غوښتي ریزومی غوښتي وا کور لیټر غوښتي او درې د ریفرنس غوښتي تاسو به اټچ تلار شي او هغه خپل اسنادونه بس کوي اټچ کی زه اټچ باندې ما کلیک وکړو سکو ما براوز دس کمپیوټر اخلمه او ډیسکټاپ ته ځمه ډیسکټاپ کې دلته ما سره زما سی وی د مثال په تور باندې دا زما ریزومی شو اور سره کور لیٹر هم دی اور سره درې دن ریفرنس هم دی پدې ډبل دی باندې کلک کوم او پانو ته وایم دا فایل وګورې دی سره ټچ دل تر راغی محمد اسلام کور لیٹر ان سی وی او دا غن رسته به تاسو سبا نه کلک وکي سند باندې کلک وکي چې کلم تاسو سند باندې کلک وکاو نو ستاسو طرف نه به دا ایمیل هغه ادارې ته چې د کم ادارې ایمیل تاسو په ټوکی لیکلو هغه کستا ولېګل شي زه څه کوم راځم دلته دی بل ټاپ کې جیمیل به ته خلاصوم تاسو وګورئ چې ایمیل راغلی دی کنه راغلی زه خپل دا ایمیل خلاصوم isfzada@gmail.com باندې کلیک وکړه دی خپل دا ایمیل څه کوم خلاصوم چې تاسو ته پریکټیکل معلوم شي نو که اول دلته راشو دی چې وګورو دی سند ایمیل کې وګورئ دا ایمیل دی کسته تلی دی سل سو بجو باندې دا ایمیل لیکل شوی دی تقریبا نه پوهېږم چې دلته خو سلور نه سلور بجې پی ایم باندې لیکل شوی دی په هر صورت زه دلته ګورم چې راغلی دی کنه راغلی تر اوسه خو نه دی رسېدلی نو زه څه کوم دا لږ ریفرش کوم دا خپل ایمیل او دلته هم دا خو تقریبا خپله ریفرش دی نو ګورم چې دا ایمیل څه وخت راځي نو isfzada@gmail.com ته ما لیکلو بالکل صحیح ده نو دا د ګورې دوستانو ایمیل راغی د چا خوتن راغی د سینټزم د دغه کس خوتن راغی چا ته راغی isfzada@gmail.com ته لږ ذرا وخت ونیو نو چون اٹیچمنټ یې ترودله زمونږ انټرنیټ هم لږ ذرا ضعیف خوندې دی په هغه خاطر باندې نو زه چې کله په دې باندې کلیک وکړم ټول معلومات ماته راکوي دا ایمیل د چا خوتن راغلی د محمد اسلام صاحب زده خوتن راغلی دی دا چیش ته اپلای کړی موضوع دی چې ایجوکیشن ټیکنیکل کوآرډینیټر یا ایجوکیشن ټیکنیکل کوآرډینیټر دا خو موږ ته معلومات کیږي چې دا خو پوزیشن دی او د دې پوزیشن دغه ویکنسی نمبر دا دی بالکل دې پوزیشن ته اپلای کړی دلته هغه ټیکس لیکل شوی دی او دلته سی وی دغه کس مثال زه د ادارې ایچ آر ډپارټمنټ هیډ یم نو زه دا سی وی څه کوم ډاؤنلوډ کوم چې کله مې ډاؤنلوډ کوم مشخص فولډر ته جوړوم هغه نه وروسته بیا زه مثلا لانګ لیست کوم او شارټ لیست کوم او دغه نه وروسته دا کسان ریټندس ته غواړو انټرویو ته غواړو نو هدف مې دا و چې تاسو په دغه شکل باندې کولی شئ دوستانو خالی بسوم د چې په انټرنیټ کې اعلانېږي اپلای ورته وکړئ